خپله ده نه آینده کولی شي او نه څوک مونږ یوازې جرګو ته پرېږدو. جرګه چې څوک راوغواړي دا زمونږ د ټولو پښتنو شریکه وي. بالکل مسله د پی ټی ایم نه نه وه، مسله د دې ځای نه جوړه شوله چې کله جرګه ته مونږ خلق راوغوښتو، سیاسي ګوندونو ته ورغللو، و مختلفو پیشو خلقو ته، د مختلفو ضلعو مشرانو ته ورغللو، کله چې هغې دښمن چې ستا په وینو باندې او ستا په وسایلو یې یو لوی کاروبار جوړ کړی دی، هغه چې ولیدل چې پښتانه خو پر اختیار راټولېږي، هغه د هر ځای ویډیو او تصویرونه ولیدل، هغه ټول سیاسي ګوندونه ولیدل، هغه ټولې ضلع ولیدلې چې دا ټول د دې جرګې سره ولاړ دي، هغه سره یره مخ شوه چې قرختیا پښتانه راټول شي، قرختیا پښتانه سره په یو ځای شي، نه یې بیا په وینو کاروبار کولی شو، نه یې بیا په وسایلو کاروبار کولی شو. پښتنو دا وجه وه چې دا اوه کاله پی ټی ایم نه بین کولو، خو چې دا جرګه په کامیابي ولیدله ده د دیګې بین شروع کړه، ده دلته ستا په لس لس روپۍ را جوړې شوې خیمو ته اور ورکړه، ده بیا په هغه نه پس لارې بندې کړلې چې په دې هم څه نه وشول، راغلل دلته فایرینګ وکړه. دا ګراوند، دا میدان، دا تر پرونه راسه پرې عام میدان و، نن د پښتنو د قامي جرګې په نام یادیږي. دېږې ته تحفظ په خاطر، د دېږې تقدس په خاطر، د زرګونو کالونو روایات چې ستا نیکونو غور نیکونو په دې خاوره په تاریخ کې یو مثبت روایات د جرګې ساتلی و، دېږې روایات په خاطر، د قرآن شریف هغه یو څه جملې چې تاسو بیا مشوره سره وکئ، مشوره منه جرګه ده، د هغې په خاطر باندې دغو ځوانانو خپل سرونه ورکړل، وینې تویې شولې، زخمیان او شهیدان شول، خو دغه میدان نن یې هم تاسو ته دربخلی دی چې راشئ پښتنو، مونږ په خپلو وینو یې درته ساتو دا میدان، خو ته راټول شه. زه و دغو ټولو مشرانو ته وایم، سبا جرګه شروع کیږي، چې څوک دا خبره اوري هغو ته وایو، تفصیلی خبره به هلته کوو، هلته به ټول مشاورت سره کوو.